والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة الذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. محترم مسلمانانو من يهوديانو تاريخ شروع کړو چې دا يهوديان مدینې منورې ته په کوم اعتبار او په کومه طریقه راغلي او بیا د مدینې منورې کې د دې خلکو زندگی څنګه وا، گزران څنګه وو، د مسلمانانو سره سلوک څنګه وو، په هغې باندې ښه تفصیلي بیان مونږه په تیرو درسونو کې کړی. بیا د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانه کې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دا خلک د مدینې منورې او خیبر کې چې کوم ځایونو کې دا خلک آبادو دې جلا وطن کړل او ویشل او په مختلفو ملکونو باندې په مختلفو علاقو باندې دې خلکو چې دی خپل گزران کړی دي او یو علاقې نه بلې علاقې ته بلې علاقې نه بلې علاقې ته تیرو درسونو کې ښه تفصیلي گفتگو مونږه په دې باندې کړې وه. انشاءالله نن به څه مختصره خبره هغه مزید عرض کوو. تقریبا په 1980 عیسوي یا په 1990 عیسوي کې دا یهودیان چې په کومه علاقه او په کوم ځای کې آباد وو دی راجمع شو او یو اجلاس یې مقرر او هغه اجلاس کې د دې خلکو مین خبره او مین پوینټ دو چې کوم بیت المقدس دی، کوم د یروشلم ځمکه ده، مسجد اقصی، دا ځای په څه طریقه باندې حاصلولو پکار دی او په څه طریقه په دغه ځای کې آبادي کول چې دی هغه پکار. یعنی د دې خلکو مقصد ده او د دې خلکو اراده دا وه چې دا اوس موجوده په کوم ځای کې دی آباد دی فلسطین اسرائیلو، چې په دغه ځای کې په څه طریقه مونږ له ځمکه میلو شي، کور راته میلو شو، مونږ په دغه ځای کې آباد شو. دا هغې نه بعد بیا تقریبا په 1854 کې دوی په لندن کې یو تنظیم د دې خبرې دپاره هغه تیار ده. د دې مقصد دو چې دا تنظیم مونږ تیار کړو، په دې باندې به پیسه خرچ کړو، په دې باندې به چې دې مونږ خرچه وکړو، نو په څه طریقه باندې مونږ به بیت المقدس ته ځان ورسو، فلسطین ته به ځان ورسو، په هغه ځای کې به آباد شو. نو په 1854 کې دوی په لندن کې یو تنظیم هغه په دې نوم باندې قائم کړو. بیا تقریبا په 1876 کې دې دویم تنظیم قائم شو. د اولین تنظیم هم چې دی دغه نظریه وه چې بیت المقدس فلسطین حاصلول پکار دي، او دا دویم چې کوم تنظیم قائم شو نو د دې دغه نظریه وه او دغه اراده وه چې په څه طریقه باندې د فلسطین زموږ هغه مونږ حاصل. بیا زمانه تیریده، تقریبا په 1896 کې یو غټ یهودی دی هغه یو میګزین ولیکه او یو قسم د اخبار شکل ورلور کو هغه شاید، او د دغه یهودی مقصد دا و چې دا میګزین د دنیا ګډ ګډ ته ورسي، چې په کم کم ځای کې یهودیان آباد دي چې دا میګزین هغې ته ورسي. د په دې میګزین کې یو څو خبرې چې دي هغه هایلایټ کړي وي او یو څو خبرو باندې د زیاته توجه ورکړې. یو خبره د په دې کې دا لیکلې وه چې د دې یهودیت مذهب او د یهودیزم چې دی د دې مقصد څه دی او د دې مذهب چې دی خصوصیات څه دي. یعنی مونږ ځان ته یهودیان وایو، زمونږه د یهودیت مذهب مطلب څه دی او مونږ دنیا ته د څه دپاره راغلي یو، زمونږه د راتلو مقصد څه دی. یو خبره چې دی دا چیړلې وه پکې. او دویمه نمبر خبره د په دې میګزین کې دا چیړلې وه چې دا اوس موجوده په کوم ځای کې دوی آباد دي چې اسرائیل ورته ویل کېږي، نو دو په دې میګزین کې ټول یهودیانو ته دا درخواست کړې او دا یو التجا ورته کړې وه چې ټول راجمع شي، متحد شي او فلسطین چې کومه ځمکه ده دې ځمکې ته ځان ورسوي، په دغه ځای کې آباد شي. دویمه نمبر خبره ده دغه ذکر کړې وه. او درېمه نمبر خبره ده په دې کتاب کې دا ذکر کړې ده چې کوم یهودیان په کومه کومه علاقه کې اوسیږي، د دغه علاقې چې کوم بادشاه دی، د دغه کلي چې کوم مشر دی، د هغې سره کینې او خپل جړا پریاد ورته وکې او دا خبره ورته وکې چې تقریبا د 1927 عیسوي نه واخله د 1800 عیسوي پورې مونږ در به در یو، کله یو ځای ته چې دی ملک والا مشړي، کله مو بل ځای ته شړي، اخر په مونږ باندې دا ظلم ولې کېږي، زمونږ د دې مسلې څه حل. یعنی مونږ باندې چې دا در بدر کیږو، د یو علاقې نه بلې علاقې ته، د یو کلي نه بل کلي ته شړلې کیږو، په مونږ باندې رحم وکې، یو ځمکه راله راکې، یو ټیکانه راله راکې چې په هغه ځای کې مونږه هغه آباد شو، خپل زندگی تیرول شروع. نو درېمه نمبر خبره ده په دې میګزین کې هغه دا ذکر کړې وه.
بیا زمانہ تیریدلا دغه چون کی خلق تا دا خبر او رسولا د خلق پزلونو کی او پزهنونو کی دا خبر چدی وردن بکړه چې کم غټ غټ يهوديان او کم تنظیمونو هغه په دې خبر باندې عمل شروع کو کار باندې باندې شو بیا یو يهودي او یو غټ يهودي هغه تقریبا په 1897 عیسوی کی یو کانفرنس مقرر عالمی سطح باندې یو غټ اجلاس یو غټ قسم تا جلسه مقرر کړه او په هغه جلسه کې دو یو څو خبري هغه منظوري کړي د قرارداد په شکل باندې او دا مطالبه د اقوام متحدین کولا چې په دې باندې زر تر زر عمل وکړي یو خبره دا مقرر کړه یو چې دا خبره هغه پاس کړه چې دا کومه مونږ در په در کېږو دا مونږ چې دی ټکر یې خورو لهذا زمونږ د ټولو یهودیانو دا تاسو ته خواست دی اقوام متحدې ته چې مونږ لا د یروشلم ځمکه راکې دا کوم ځای کې چې اوس بی آباد د اسرائیل ورته ویل کېږي دا ځمکه مونږ راکې چې په دغه ځای کې مونږ خپله زندګي تیرو او اقوام متحدین جری درخواست وکړو که چېرته کې تاسو مونږ له اجازت راکړو ستاسو به په مونږ باندې زیاته مهرباني وي زیات احسان به چېدی تاسو په مونږ باندې او دویمه نمبر خبره دا چې دی په دې اجلاس کې او په دې دا کوم قرارداد چې منظوره او دا خبره منظوره کړه پکې چې د فلسطین کومه ځمکه ده که تاسو هغه مونږ باندې په دو چند قیمت باندې خرڅوې مونږ هغې تم تیار لکه مطلب که په سل روپۍ باندې مرله وي نو مونږ در له یو لاک روپۍ درکړو خیر د مونږ له یو مرله په یو لاک باندې راکې د پیسو هېڅ څه کمی نشته دي خو مونږ ته پکې اجازت چېرې هغه راکړه او که چېرته کې تاسو په مونږ باندې د فلسطین ځمکه نه خرڅوې نو خیر دې په کریره له کورونه راکې په کریره له ځمکه راکې مونږ به تاسو ته کری درکړو مونږ به په هغې کې خپله زندګي تېرو او په څه طریقه باندې چې دي هغه ځایونو کې مونږ آباد شو او درېیمه نمبر خبره په دغه اجلاس کې او په دغه کانفرنس کې دا چې دي هایلایټ کړه چې یهودیانو له پکار دي چې یو منظم تنظیم جوړ کړي او دا کم چې مونږه سروالی بروالی ګرځو دا ډغرې چې خورو ځای په ځای ذلیله کېږو چې د دې مسلې حل مونږ روباسو چې ولې مونږ سره داسې ظلم کېږو ولې په مونږ باندې داسې سختي کېږي نو دغه درې خبرې چې دي هغه ده په دې اجلاس کې هغه وکړې څلورمه نمبر خبره ده په دې اجلاس کې دا وکړه چې ټولو یهودیانو ته ووي چې ګورې تاسو خپل حیثیت مه هېروې یو یهودي که چا مړ کو نو داسې ده چې ټول انسانیت یې مړ کړو د یهودیانو یو ډېره لویه مرتبه ده د مشر د خپلو یهودیانو ته وي چې د هر سړي په سر باندې یو انسان مړ کړی شو ګویا یو یهودي چې مړ شي نو داسې ده چې ټول انسانیت مړ شو او بله خبره دا وکړه چې څومره یهودیان دي نو ټول مخلوق د یهودیانو تابعدار دي ټول مخلوق به خادمان وي او یهودیان به چې دي هغه مخدوم وي یعنی معنا دا چې د یهودیانو لویه مرتبه ده تاسو یې خپل حیثیت مه هېروې ټول خلک به ستاسو خدمتګار وي او تاسو به چې دي د بادشاهانو په شان زندګي تېروي او بله خبره پنځمه نمبر پکې ده دا وکړه چې ټولو یهودیانو له پکار دی چې متفق شي او د فلسطین طرف ته چې دی هجرت وکړي هغه ځمکه حاصلول پکار دی او هغه ځای کې چې دی آبادي کول پکار دی دغه چې کوم اجلاس و دا خبرې په دې کې وکړې شوې د یهودیانو چې کوم تنظیم و د یهودیانو چې کومې ډلې وې هغه ډلې متحرکه شو په دغه څیزونو په دغه خبرو باندې عمل شروع بیا زمانه تېرېده په ټوله دنیا باندې چې کوم عرب ممالک دي په هغه ملکونو باندې سلطنت عثمانیو د عثمانیانو د ترکیانو حکومت چې کوم فلسطین هلته د ترکیانو حکومت و چې کوم بیت المقدس دی هلته د ترکیانو حکومت و دغه رنګ یې په عربو کې هم د ترکیانو حکومت و هندوستان باندې و څومره علاقې چې وې په هغه ټولو مسلمانی علاقو باندې خلافت عثمانیه چلېده د عثمانیانو ترکیانو حکومت و دا یهودیان راولګېدل او دې څه کسان مقرر کړل یوه ډله یې تیاره کړه او د ترکیې چې کوم بادشاه سلطان عبدالحمید هغه لې کسان ولېږل او دوی ورته کېناستل او خبره یې ورسره وکړه خبره وسره سوکړه سلطان عبدالحمید ته دا خبره وکړه چې سیبا مونږه تاله په جرګه باندې راغلی یو د فلسطین چې کوم ځمکه ده په دې کې مونږ لا ټکانه راکا مونږ به تاله پیسې درکړو ته په مونږ باندې ځمکه راخرڅه او سلطان عبدالحمید ته دا خبره وکړه چې څومره پیسې ته غواړي څومره مال دولت غواړي څومره جایدادونه غواړي ستا د مانګ مطابق ته غواړه مونږ به تاته په حاضرو خو مونږ له چېرې ځمکه راکړه د یهودیانو سره خو د یو سیستم یم نو لکونه کرونونه اربونو خلکو مالکان او ټول کاروبار ما تاسو ته ویلو چې د دې په سود باندې روان دي نو دوی دا خبره کوله چې سلطان عبدالحمید ته به د پیسو لالچ مونږ ورکو نو هغه به مایله شي مونږ به واخلو خپل ځمکه چې کوم داغه ده هغه به د هغې نه ترلاسه سلطان عبدالحمید مسلمان بادشاه دی ډېر زبردست انسان تیر شوی دی ډېر عجیبه خبره ورته وکړه
وی اے یہودیانو تاسو خوایې چې سلطان عبدالحمید اته پیسې یادوا او څومره پیسې چې تغواړې موږ به تاسو درکو که تاسو ټول مال دولت روړې تر دې حد پورې چې یو روپۍ مزان سره پرې نه دی ټول مال دولت روړې او د سلطان عبدالحمید په خپو کې کېدی که نه قسم د الله په ذات چې د فلسطین یوه خښته هم زه تاسو ته درمه زه خرڅول چې ځمکه خرڅول خو ډېره لرې خبره ده د فلسطین او د یروشلم یوه خښته هم زه تاسو ته په هغې باندې نه درکو او لهذا واپس چې د کوم ځای نه راغلی هغه ځایونو ته لاړ شئ په تاسو باندې زه د فلسطین ځمکه نه در خرڅوم دا خلک چې دي مایوسه شورا لل خپلو مشرانو ته ووي چې سلطان عبدالحمید خو موږ نه انکار و بیا د یهودیانو چې کوم سردارانو کوم مشرانو هغې راولګېدل د سلطان عبدالحمید یو ملګري و ډېر خاص دوست و پیسل نامه و هغه ته یې چې دي خبره وکړه چې ته د سلطان عبدالحمید ملګري او لاړ شه ته ورته ووایه چې دا ځمکه په یهودیانو خرڅه چې کله پیسل راغې سلطان عبدالحمید ته ووي چې دغه رنګي زه ستا ملګري یم زموږ خو دوستانه ده او زه راغلی یم د هغې د طرفه زما خبرو منه په دې باندې ځمکه خرڅه سلطان عبدالحمید ورته ووي وي صیبه داسې کار دی زموږ ستا دوستانه په خپل ځای باندې را او په دې باندې ما نه مه خفه کېږه کومه خبره چې ما یهودیانو ته کړې ده هغه خبره تا ته م کوم چې ځمکه خرڅول خو لا لرې خبره ده که ټول مال دولت لوړو نو یوه خښته هم دې خلکو ته ځنه ورکړه پیسل راغی او یهودیانو ته ووي چې سیوا سلطان عبدالحمید دې ته تیار نه دي هغه په تاسو باندې ځمکه نه خرڅه دی چې کله د دغې خبرې نه ناامیده شو او پته ورته ولګېده چې اوس خو بله لار نه جوړېږي نو تقریبا په 1901 کې دوی یو میګزین شایع کړ او په هغه میګزین کې یې دا خبره ولیکله چې څومره یهودیان دي هغې له پکار دي چې راجمه شي او عالمي سطح باندې یو بڼ مقررو یو د بینک یو اکاونټ مقررو چې په دې کې پیسې پرتې وي او تقریبا د په دې میګزین کې دا خبره کړې وه چې د دې پیسو سټارټ په مونږه د 3,00,000 پونډ نه یعنی 3,00,000 پونډه پیسې چې دي هغه به په بینک ږدو او مزید چې یو سړی څومره پیسې یښودلی شي هغه ته اجازه د دې پیسو مقصد به څه وي که سبا داسې ضرورت راشي چې هغه په مونږ باندې څوک حمله کړي چې مونږ سره خپل مال خپل دولت دغه رنګي چې کوم اصلحه ده هغه زموږ سره موجود ده دویم مقصد د دې پیسو دا دی که چېرته مونږ ته د فلسطین ځمکه میلو شوه نو که خلک مونږ باندې ځمکه نه خرڅوي مونږ به د ډېرو پیسو لالچ هغې ته ورکړو د لالچ کې به راشي مونږ باندې به ځمکه خرڅوي او دریم نمبر د دې پیسو مقصد به دا وي که یو سړی فلسطین ته لاړ شي یروشلم ته لاړ شي غریب دي ځان دپاره ځمکه نه شي اخیستي نو مونږ به دغه پیسې راخلو او ورکوو به ورله ورته به وایو چې دا ځمکه په ده باندې ورخرڅه تقریبا په دریو کالو کې دنده دنده د دې چې کوم ضرورت او د دې چې دا کومه طریقه وه هغه طریقه په دریو کالو کې دنده دنده هغه پوره شو چې کله درې کاله هغه برابر شو او دغه کمی پیسې چې وي دا مقرر مقدار ته ورسېدې پیسې یې مقرر کړې نو تقریبا په دې کې 1904 کې بیا دوی یو فلسطین کې یو د یهودیانو یو خفیه تنظیم دی هغه تنظیم قائم دا هغه تنظیم مقصد دو چې فلسطین کې کم مسلمانان اوسیږي د دې مسلمانانو څومره ډیټا دا څومره تعلقات دي څومره پیسې دي چې هغه پیسې هغه ډیټا مونږ راواخلو خپلو مشرانو ته ووایو او بل مقصد د دغې تنظیم دو چې په فلسطین کې د یهودیانو متعلق د خلکو څه ذهن دي او د هغې څه نظریات آیا دې سره مینه ساتي او که په حقیقت کې د یهودیانو سره نفرت کې او دښمني ورسره ساتي نو دې تقریبا په 1904 کې دغه خفیه چې کومه اداره وه په فلسطین کې هغه قایمه کړه بیا زمانه تیرېده تیرېده امریکا چې دي هغه راله او په فلسطین کې یې د ړندو سکول کړو چې کوم خلک به ړانده وو پیدایشي ړانده به وو یا د سترګو نظر به یې تللي وو د هغې دپاره یې یو سکول مقرر کړو یو غټه اداره یې کولو کړه او هغې ته یې دا اعلان وکړو چې څومره غریبانان دي هغې دې سکول ته راځي مفت تعلیم به دې ته ورکولېږي هم به ورته تعلیم میلاویږي هم به ورته پیسې میلاویږي هم به ورته سهولیات میلاویږي چونکې دا ټول پلین وو دا ټوله طریقه د دې دپاره مقرر وه چې د مسلمانانو د زړونه مونږ ځان ته راوړو دا ځمکه ته نه په څه طریقه باندې هغه حاصل وکړو چې کله مسلمانانو ورسره مینه محبت پیدا شو هغوی وي چې دا خو زمونږ خیر خوا خلک دي نو امریکې داسې طریقه وکړله چې یو یهودي و او هغه یهودي د مسلمانانو په جامه کې راغی او مسلمان خپل ځان چې دی هغه ظاهر مسلمان ظاهر کو او چې کوم قرآن مجید دی هغه هم یاد کو د قرآن کوم تعلیمات دي هغه هم یاد کړل تر دې حده پورې چې بیت المقدس ته به راته مسلمانانو ته به جمه مور حالانکه مسلمان نو کټر یهودي و سخ یهودي و مذهب په لحاظ باندې مسلمان نو د خلکو سره مینه پیدا شوه ده به د قرآن مجید تعلیم هم خلکو ته ورکو د حدیثو تعلیم به هم ورکو اصل کې یهودي و ده په طریقه طریقه باندې کسان چې دي د ځان سره واغست چې کوم عرب خلک و د هغې سره تعلقات پیدا شو هغې وویل چې دا خو یو مذهبي انسان دی ډېر مینه ناک مینه محبت یې ورسره قایم کړل
دا نقصان وکړو چې کوم په فلسطین کې او دغه رنګه یروشلم کې کوم خلک اوسېدل هغه عرب وو. نو ده ورته ووایي چې صیبا تاسو خو عرب خلک یې او په تاسو باندې حکومت ترکی کوي. ترکی خو چې دی جدا مذهب دی، جدا دغه والاته ملک والا خلک دي او جدا نظریات لري، تاسو د جدا ملک خلک یې، ستاسو خو ډېره لویه مرتبه ده په کار داره چې د حکومت تاسو ته ملو شي. چې کله د خلکو ته دا خبرې وکړې په خلکو کې فتنه فساد پیدا کړل، نو دی ترکیان دی دی عربو ته دا خبره وکړه چې تاسو یریږئ مو زما یهودیان ملګري شتري او زه به هغې ته ووایم ډېر جنګجو خلک دي، ډېر زیات بهادر خلک دي، زه به هم درسره شمه تاسو به هم شې او چې کوم جنګجو خلک زه تیارومه هغې به هم درسره شي او په ترکو باندې حمله وکړې چې ترکی حکومت لاړ شي نو ستاسو حکومت به راشي او مونږ تاسو سره ولاړ یو چې د ترکیانو حکومت ختم شي مونږ به تاسو له چې دي ځایونه درکو او تاسو سره به چې دي مرسته کو او ولاړ به درسه. عرب ووایي چې دا خو ډېر زیات زبردست کار دی او یقینا چې دي مونږ عرب یو زمونږ مرتبه چې ته د ترکیانو به مونږ څنګه حکومت کړې. نو دی راولګېدل ډلې تیار کړه او چې کوم یهودیان دي هغه هم ورسره شو. تقریبا په 1908 کې دوی راولګېدل په سلطان عبدالحمید باندې حمله وکړه او کوم خلافت عثمانیه چې هغه د مسلمانانو نه لاړ. د سلطان عبدالحمید چې کومه بادشاهي وه کوم چې دي سلطنت و دغه هغه مکمل د ترکیانو نه لاړ، عربو په هغې باندې قبضه وکړه. اوس دا ټول د یهودیانو چال دی، د یهودیانو طریقه تورو طریقه چې هغه چلی. چې کله مسلمان عرب هغه غالبه شو او ترکیانو حکومت لاړ، نو لومبنی چې کوم حکومت قائم شو نو د هغې د بادشاهنو محمد ارشاد پاشا و. او دام یهودیانو چې دی مقرر کړو صرف نوم به د مسلمانو په حقیقت کې نه د مسلمان نظریات لرل او نه د مسلمانانو سره هېڅ تعلقات. محمد ارشاد پاشا چې کله بادشاه شو نو ده په ټوله بادشاهۍ کې صرف درې کسان د ځان سره اغوستو. یو وزیر چې کوم وزیر صنعت او وزیر انجینیرینګ چې کوم کام دی د ځمکو چې کوم طریقه تور طریقه ده د هغې لپاره چې کوم وزیر اغوستی و نو هغه کټر یهودی و، د یهودیت د مذهب سره تعلق ساتي. او دویم چې کوم وزیر اغوستی و د هغه نسیم نوم و. او دریم نمبر چې کوم وزیر اغوستی و د هغه جابر نوم. صرف په خوله باندې اسلام او په خوله باندې د مسلمانانو حکومت و خو په حقیقت کې نه اسلام یې غوښته او نه د مسلمانانو حکومت غوښته. چې کله طریقه تېره شوه دی حکومت اول نقصان دا وکړو چې کم غټ اداره وه او کم د مسلمانانو غټ پارلیمنټ و په هغې کې یې دا اګریمنټ جاري کړو، دا خط یې ولیکو او اجازه یې ورکړو چې د فلسطین ځمکه د یهودیانو دپاره حلاله ده، څومره مسلمانان چې دي هغې ته اجازه شته دي په یهودیانو باندې خپلې ځمکې خالصې. حالانکه د دغه وخته پورې د فلسطین چې کومه ځمکه وه یروشلم دا ځمکه دیره پاره ناروا وه، بالکل ورته اجازت نه د حکومت د طرفه مسلمان و په دې باندې ځمکه نه خرڅوله. خو چې دا دویم حکومت راغی مکمل اجازت ورته ملو شو. نو یهودیانو داسې طریقه وکړه چې یو سړی به راغی ځمکه به پې نه ورکوله ورله، نو دوی به ورله لالچ ورکړه د سلو په ځای به ورله زر روپۍ ورکوله او د زر روپو په ځای به ورله یو لاکھ روپۍ ورکوله. د ځمکې قیمت چې دی هغه زیات شو، مسلمانانو په کثرت باندې د یروشلم ځمکې په یهودیانو خرڅې کړې او لکونه کروڑونه روپۍ ورله دي چې دی ورکړې. نو څه مسلمانان هلته آباد شو، څه مسلمانانو په نورو علاقو کې ځان لپاره کلي او دغه رنګې چې کوم کورونه دي هغې آباد کړل. تقریبا په 1916 نه واخله د 1918 پورې د عربیانو او ترکیانو ترمنځ د یهودیانو نفرت پیدا کړ. چونکه د ترکیانو حکومت لاړو او عربیان چې دي هغه غالبه شو او عربیانو دا نقصان وکړو چې دي یهودیانو ته ځمکې خرڅې کړې، نو د ترکیانو د عربو ترمنځ دښمني چې دي هغه زیاته شوه. دا یهودیان راولګېدل او دا خبره دي عربیانو ته وکړه چې ګوره په مکه مکرمه باندې او مدینه منوره باندې د ترکیانو حکومت دی او مکه او مدینه خو د عربو حق دي، تاسو چې دي په ټوله دنیا مخکې غالبه وې، لهذا اوس هم غالبې دي شي، موږ به ستاسو امداد وکړو دا مکه او مدینه هم ترې حاصله. نو بیا عربیان راولګېدل حمله وکړه د ترکیانو نه د مکې مکرمې حکومت هم لاړو د مدینې منورې حکومت هم ترې لاړو. اوس چې کوم سعودي عرب دی او دغه رنګې مدینه منوره عربیانو اوس په هغې باندې غالبه دي او د عربیانو حکومت دی په هغې باندې. بیا تقریبا چې دی دا کوم یهودیانو کوم ځمکې اغوستې د دې د آبادي زیاتېده په 1917 کې برطانیه راولګېده او دې یهودیانو ته دا خبره وکړه وی که تاسو غوښتل غواړئ چې موږ ځان لا یو ملک آباد کړو، موږ ځان لا یو جزیره آباد کړو، نو موږ در لا په اقوام متحده کې چې دا بل منظورو یو کلی به آباد کړو به صرف ستاسو وي آزاد زندگی به پکې تیرم. او لکه څنګه چې مخکې تاسو د یو علاقې نه بل علاقې ته تللی، د یو کلي نه بل کلي ته خلکو شړلې، تاسو به داسې نه یې بلکې د عزت زندگی به تیروي او آزاد زندگی به چې دی هغه تیروي. بیا زمانه تیریده تقریبا د 1920 پورې
د يهوديانو آبادی 83000 ته ورسېد. دوی چې دي فلسطین ته راغلل یروشلم کې دغه علاقو کې د اسرائیل چې ورته ویل کېږي په دې کې چې دوی کورونه اغستل او آبادېدل نو 1920 پورې تقریبا 83000 پورې د دې آبادي ورسېده او بیا 1924 پورې 4.5 لاکه پورې د دې خلکو آبادي رسېده. مزید به انشاءالله نور درس کې دا خبره کوو چې بیا مزید څنګه شوي دي، بیت المقدس باندې حمله څنګه شوي ده او بیت المقدس د مسلمانانو نه څنګه اغستل شوي دي. انشاءالله که زندگی و آینده درس کې به په دې باندې خبره کوو. الله جل شانه دې په دې باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.